بس گورا تے پوچھا ہی رونے وقت کے یو کوچا پلار روانہ ون دا تاسو ہندی یو الگ ورپسے نو کوچا ور تو وچ سکال کما پسے راضی وی خواہ نہیں دے رہا ول پسدی خواہ ول خستہ ول خار یہ زما یو بلا خور دا قاضی ولی دا بالکل بنی ونے نو دیو تو اچھا تا دا اگه ارتلینی اگه رستو چرا روانه دی و چه ده دا که رستو کتلی دی کوچه سره یو کوتکو چه پا دقا زی خیواله دی نو نور خپنشی تاسو زمون دو زمانی ظلمی خود در تپت دا چه ترزنم بیر دی چگه وی بیاید گیدر رونا دی رستو این سوک تینگی دین نیشی چه پا دقا زی والی نو لکه چکی لکه دی چوندخ پشان نا جینه ور تا دا سه ادره دا او ورتوی چی گفت اے ابلا اگر تو عاشقی گفت اے ابلا اگر تو عاشقی در بیان و دعوی خود صادقی ورتوی قمقلا کہ تا عاشق ہوئے نتب پا دیکھ پلے وینا کے صادق ہوئے عاشقان دروغ نہ ہوئے ولی پس چرا برغیر یف گردی نظر پس چرا برغیر یف گردی نظر ایم بود دعوی عشق بے هنر تو چی پا ما مینوی نو ما تب دی کتے کنا داد بی وکوف عاشق کار دے چی مین پا یوی یو گوری بلتا مین پا یوی او گوری بلتا دعوی دی زما دا عشق اکڑا او گوری زما خور تا نو عزیزانو بی وکوف عاشقان بنا جوڑے دی کم کرن جوار ہے دوستاسو دپلے میں پاٹی کی بس کو زدم رو گدے جوار نہ کر با یاد لے لنڈ خبری لنڈ نو گدے یارانے کو نو گدے دوستانے کو بجلی گھر مولا دے دیر دوراو کی مولانا سے پرو رضوان سڑے دے زوری پسے دے ما در زور نشت لنڈ خبری او صفا خبری دی ایمان در تخپل وایا ایمان خو سکون سرا واو دام ایمان کب پا دے ملک دے لیڈرائی شوقین نظما پاو ما پیڑائی دے نالت کب پا دے ملک دے دی تیزن ممبرائی شوقین دا تیزن کسا ڈک دا شرمی دلی ممبران کب دا دے شوقین نظمہ پا او میں پیڑے دینا لتی چزمہ پا موٹر امینی امینی ایم پی اے دا بودو نہ لرے کئی شرمی دلو امینی ایم پی اے بودو نہ لرے ملکم پا شرمو نو شرم امینی ایم پی اے کب امیدا شوقی چه زمان پا موٹر دیده امینه و امپیه بوٹ لگه دیده زمان پا او ما پیڑه دینا لگه کبا بینده دی شرم دیلی وزارت شوقی نزمان پا او ما پیڑه دینا لگه اسلام را وستو دا پاربا دا جھٹکی مشین پکاری چه داری مشین تا بدن سملے تنہ یو خواہ غرزی گیو سارے بل خواہ غرزی مولانا فنگ رحمان سے بھئی جائے گردار زمانہ بھئی یو جائے گردار کی اندے پاتی نہیں داستاسو دا پلار ملک دے کہ داستاسو دا نکم ملک دے تاسو گو رہے پسلویخ کالا پاکستان کے
په یو سیټ باندې چرتا د کونډې د غریبې یتیم بچی وخایئ چې هغه یا کمشنر وي یا ډپټي کمشنر وي یا اے سی وی یا ای اے سی وی یا سیکرٹری وی یا ڈپٹی سیکرٹری را شاید د کونډو زامن درته وخیم لا یې کړې ده ایم ڈی کړې ده ایم ایس سی کړې ده انجینئرنګ یې کړی دی در په در خاورې په سر ګرځي د کلرکۍ ځای چې خالی شي نو هغې د پاره 15,000 درخواست د ډبل ایم اے والا راشي چې دا کلرکی مال را نو چا چې اډورټایزمنټ په اخبار کې کړی او متعلقه افسر ته ورشي چې جی زه انټرویو د پاره راغلی وایي جی هغه چیف منسټر ټلیفون کړی او د هغه سړی پرې واخست دا ملک د چیف منسٹر د پلار حکومت دی دا داغه جایگیر دی په دې کې والکه خدایم خلیټ